دينيش کی اولنی سوال یو ورور کړه دې یو ډیر قیمتي سوال, سوال نو دی واغه سوال دا دی چې زه به د ګناونونو نه ځن څنګه صبر کومه زه ویده ګناونونو نه نشم صبرولی يرادو کوم چې ګناونه بنکم او بیا نه وشي نو د دې سي طریقې را تو یو خا ځیزان د ګناونو نه صبر کم الجواب وبالله التوفيق صبر د په دریغه قسمت یوه صبر په عبادت باندې کول یعنی چې وکړ کې د الله بندگی کې یو عبادت کې پدی صبر کې یو ځند ګناونو نه صبرول ځکه چې دا نفس او د خوایشات دغه دغه طرف ته ميلکی او شیطان به دي ما غته ترپ ترای کوي او ته ځان صبره او دریم صبر په تقدیر باندې صبر په تقدیر کې چې کوم مصیبتونه لیکل شي وي کوم امتحانات دا دا کی کومي حادثې واقعې راځي په باندې صبر کول ضروري ته پوه شئ د دغه صبر په اړه کې کایي چې د ګناونونو باندې ځان څنګه صبره د ګناونونو نو دهو د دې سوالي کړې چې دې جواب ډېر اوږد دي چې کله انسان تفصيلي جواب شروع کړي نو د دې جواب هغه ډېر زیات اوږد دي خو يو څو خبري ا دې ساتي چې دا خبره ستاسو په ذهن کې نو ان شاء الله د ګناونو نه بملا ساتي باذن الله اولنی خبر دا چې دې خبرې ته مګور چې دا ګنا وړه ده او کلو یې دا بلکه دې ته سوچ کوو چې سمر لوی ربنه فرماینی کې کله چې ستا پزړکی دا خبري کنه چې دې د سمر لوی ربنه فرماینی دا نوبیا به ګونه ونه ځان صبر ولېش کلم شیطان ته وسوسه راوځي او نفس ته یو تر تر راکاږي چې ای کید الله نه فرماینی نو مخ ته دا خبر راولا چې سمر لوی رب ما تویل ایجاد کرم کاوا جمه ده خبره یاد ساته مراقبه الله الان کی دا ولونی خبرم په دې کې راځي مراقبه الله متبدا الا لهاس د دې خبري خیال ساتل چې وګره الا مين الا زما اوري او زما سنگ دا غربنه فرماینی کوم او شي کول یو کس په یو کمپني کې کار کوي یا په یو ادارې کې کار کوي او په تنظیمه شرعي اغه مشرانو ته د کاربونکه د کاربونکه د کاربونکه دی کیدین شي چې د مشرانو دی اغه د حاضر یو د دغوی په مخ کې دغوی نه فرمانیو کی هله کېږي یو انساني د په شان خو صرف په مرتبه کې او په رتبه کې دنه دنه مشر دو دې نه فرمانی مخامخ نشي کول نو څنګه د اغه لانا فرمانی تکي اوغه تعیني اوغه استوري حیا په کارځي د الله نه چې کلم شیطان تاته دعوه تر کېد ګونات رفته نو د الله نه حیا کا او دا خبره مخه تراولہ چاګه عظیم رب اسماینی او زماءوري زب سنگه هغه س کومچ دا غنډي فور زب سنگه هغه ویمچ دا غنډي فور او ګټي زمانه کریمه درې م خبر د دې د ساته د ګنا انجام چ کله هم ګنا طرف ته ځړ کېږي او شیطان د داوود تر کې د ګنا طرف ته نو ذهن کې دا خبره راولا چې د دې ګنا انجام شری انجام شری د الله سبحانه وتعالى غضب انجام شری هغه د آخرت تباہي انجام شری د دنیا تباہي نو چې دا خبره کړسته مخې ته وي نو به د ګنا نه ځان ساتلی شي ارزه ده ګنا کوم خريدي وان جام سره وځي انجام, سر انجام دري چې عرش ول رب ده ناراضه کیږي صبر لویا کبره چې عرش ول رب ناراضه کیږي خازده ګنا کوم انجام سره انجام جهنم دي خازده ګنا کوم انجام سره په قبر کې عذاب دي انجام سره دنیا کې جون به برکته انجام سره دنیا کې د دې چې جون چې اغينه برحت او سکون او برکت او خوشحالي ارسه واغستې شي چکله دا خبري تخلي مخ ته ساتلي د ګونا انجام ته دیکته او د ګونا اثرات ته چې د ګونا به څه اثر کوي زمو په جون باندې خسرې په څه په جون باندې ګونا اثر نه کوي د ګونا به څه اثر کوي زمو په بچو باندې او د ګونا به څه اثر کوي زمو په کورنۍ باندې او د ګونا به څه اثر کوي زمو په معاشره باندې دی ټول خبرو ته چې کله ته سوه چوکي نبي عزند ګونانه زند ګونان ساتلیشي ادا یو څه خبرې اگر که ما تاسو وای چې د دې سوال جواب څه ده او دې تفصيلي جواب جواب ده او مختصره زه دی رور ته دا ويم کمرو چې را ته پوسکی چې دې ګونونو نه ځان څنګه صبر کم ناګته نا مختصره ويم چې د دې درې سلور خبرې د ځن سریا دی ساته ان شاء الله د ګونانه بزنس صبر ولېشي والله اعلم